Bangkok. Yeah. Oh. Sillian Square Station. Flower show the Abbas after him to Abbas Sherry, that the London to come down Chilsea, as a Delta. They get to come down the Bulu. They are at a male Abbas after him for talking to them. Thank you, dear. That is again the Ceylon Square Station. There, تاریخ دا دی چې زه په اول ځل چې د سټیشن نه بهر راوتم نو هغه دا سټیشن و لکه چې دلته زمونږ دفتر نږدې و د ایم بی سی پاکستان نو دا اول سټیشن و چې زه دننه پر چې زه اول دې نه راوتی وم دا شی په لندن دا د دې سره زما هغه یادونه وابسته دي دا چوک شانتې دی دې ته سیلن سکوئر بونه دي ته ورته دی او د دې چې لکه دې علاقې ته دغه دی په دې باندې په هغه سړک باندې چې په مخه ورشي نو هغې ته بلګریویا وایي بلګریویا او که په دې په دې سړک په دې طرف دشي په دې علاقه اوسي نو دوی ته چلسی وایي او د دې علاقې بیا زوړ نوم چې دی که نه هینستاون و دا هم چې دا څه دي په دلته کې څه دي دلته دا ګوره وته دا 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 فلورفیست او چلسی بلوم دا شو شلم نواله تر شپږشتم مئی پورې د دې دا میله ده او دا چې کوم دن تاسو ته دا تاسو ته خیمه چې دا څه دي دا دې دې دغه دی دلته دا وړه وړه دوکانونه خو دا ډېر کاروباري کاروبار دی دا ګورئ دا دې چلسی او دا دغه دی دا سیلون سکوئر دی او په سیلون سکوئر کې دلته ډېر رش دی د دنیا دا خلک ډېر دلته راځي دا کې خو دي پلاستیکي کې دوی خو دا اوریدل دي پوه شو او دا وګورئ دا ډېر مزهدار دی چې څه وایم او دا د دې دلته داسې زموږ جوړ کړي چې ډېر زبردست مزه ده کنه young people with big big cameras look da way ne da che kam den da da chelsea da flower show da gore wata da da gore wata The Chelsea Flower Show. Why not? That's the last time. That's the dear season of the city. The Kamal had a pool that you could do. The decoration is only art. The Adibani Harsare, this is Napuyi. They specialize Haleki. Oh, the Nadare. Chelsea Flower Show. او د مل دا بچا چې دی نو دی ځای هغه راځي د دې ته تاکې د دې پل دغه دی د هغې په 300 ټیکټ ها دا وای نه دا دا زګنده پولیس دی دلته دا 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 وای نه دا دې دا سایت دی دا بیا هغه نه مختلف ته دې طرف ته هغه طرف ته فروټ و دې طرف ته بیا دو ګلونه کې خو دي دا دغه دی او په دې کې بیا دا دا دغه دا فوارا خو داسې ډېره ده دغه ده چې دا You are her husband and father from his living wife and children.
82 کې دا کې خو دي شوی د اندازه ولا کله خلک دلته دغه دغه د چیر د خلک لکه سوسایټی ته دغه خې دا ډونیټ کوي لکه چانه سپاتې شي کنه دلته څوک دغه کوي نه چې دا موږ چاله سړ روډه یې نو ورکو دا دلته بیا دا دغه دا فوار ده او دا فوار چې کوم نه بیا وینس لکه دغه ورکړی شوی دی او د دې د دې لاندې دغه چې کوم نه دلته یو بچا تیر شوی دی مخکې هغې ته چارلس ټو وایي چې د دې د هغې سره تعلق دی د دې د لاندې پورشن چې کوم نه کنه په دې د دغه دغه سره سره دغه دی او پاتې دی او دې ته چې کوم نه دا فوار چې د په وینس باندې مشهوره ده په وینس چې کوم هغه یو ستوری دی زهرا وته وایي کسو وته وایي نو دا په هغې باندې دغه ده وپاره نو دا ما چې دام دته وښایم دا ډېر زبردست هغه دی دا ډېسې ډېر مزهدار ځای دی ډېر ښکلی په دې کې په دغه روډ چې بیا دې چې په مخه ځي نو دغه د بلګریویا روډ دی هغه چې ښکاري دا ګوره دا دا هغه بس چې ښکاري او دې خوا چې کوم دی نو دا بیا دا چلسی علاقه ده دا چلسی ده او په دې طرف چې په دې باندې بیا لاړ شي په دې روډ باندې نو دا چې کوم دی نو دا نیډ برج ایریا ده زه په نیډ برج طرف ته خو نه ځم خو دا دا دی دې ته وینس دا په دې چې کوم دی نو په دغه سره دا مشهور دی په وینس باندې دا دغه دی او دا وایي نه خو د دې دغه دا طرف زه لکوټې طرف ته خو ولغواړم دا دا دغه دا اوس هم داسې ښکاري لکه چې دا بالکل نوي جوړه شوې داسې دونه د دې هغه دغه دی لکه په کمال جوړه کړې دغه د هغې انفارمیشن پوینټ دی دا خلک کورسي کوم چې دغه کېږي دا دا young guy help me I'm very thankful to them yeah ekki vardas ma jidala to khama dalta qisma qisam spidi khodi khalko sa pamina sateli agore dono mazadar de se va da dukanunum da kri gore bata abas rata vigi tachi dalta volar de o intizar kai o khashwa da light shin shu mata lar melaw shu دا پورنم ډیر مزدار دی دا وګورئ وته دا ډیر خوري دا دا ورک شوم دلته ځان دي چې دا کړل دا سیکل شن چلی کی په ډلو والا او نو هم ځان تک شان ته ډیکوریټ دا ډیکوریشن دی د دکان خو کړه دا سب اوټل لے اسې دی خو ډیر اسی زبردست دی کړه دی ډیر خوري او دا سبزیان استعمال کړي ګوره د پیازو دا غوټی دی دا دونه مزیدار استعمال کړی چې تلوي چیرې ګوره لکه دا اوټ ته چیرې ته یو خد دا هیڅ عام شي ته په یو کولا کې بدل کی دا کمال دی دا ګوره دا چې کوم نه ورو دا غره دا اصلیت کې هغه چې کوم دا غره چې چلسی فلاور شو دا نه پدې کې بلیټ ور پدې کې دننه دا دا سردار هغه دا خو پر ټیکټ هغه ستلې یا کمانه دا غسته چلسی دی توي دی اریاتا چلسی وای سیلون ګارډن مې ادا دي شي ډیر مزدار ده خدا دي شي دا عمرا والا قدا د یاد ساتي دا پاکستان یو تیر وزیر اعظم نه کوشي او سي غیر سیاسي او دا غیا دي چې دا کور دلته ده دا نو دا دی کلی چلسی ان بلوم دا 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 دیس وی چلسی ان بلوم دا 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 دی کلی ګوره دا ګوره دا دلته دا دا خاصه چر دا سدی دا دی پته نه لګی چې دا څه خاصه دا لا
دا وی دا خپل دا سره زبردست دغه سره خیم ګوره دلته جنډل دلته زما دغه ډېر دی چې ځکه په کله په نوکرۍ کې وم دلته په موږ ډېر ګرځېدو دلته انګریزي دفتر ما سره د دې علاقې سره زما ډېر یادونه وبسته دي سړک باندې تللی زه په دې ورځم ګوره وته د ګوره چلسی ان بلوم او دا واقعي په دغه کې ده چې دا بلوموه نو دا نه خلک کوم له دولو په جوش راغلي دي چې سي وای ما اوس ډېر مزه ده دا د کزات هم کنه چې را دا اسی دا دغه دا زوارانو د ګرځې دوزه ده هیڅ خبر نه شي دا زه خو پکې اسی هغه از یوټیوبر دغه کېږم کنه خو دا نشي دا زوانه او دا مزه یې زیاده ده دغه پوښ ډېر مزه ده دا ګوره ګولونه جوړ ګټ کې سره ووتم دا چې کوم دی دغه دی دا شه ګوره کون نیم دې دا کړی چې سیوا مې زبردست دا کمال دا پور دا دی دا وینه دا دکان نو ډیکوریشن دی او ګوره وتا دا دا چلسی ان بلوم دا دی او دا دا په چلسی کې ګرځم او تاسو ته دا دا څوک سخر سي دا وګورئ دا زبردست دا څه ده خلک په د ټول نه هم بیا خبر شن نه رہے دا ډیکوریشن کړي ګوره زبردست او دا دا زبردست ګوره او دا بوټه دې تاسو سره ډېر کمال له ګوره وتا اوکے دا په دې شاپ اوکے یا دا دا اه آی وانټ ټو شو یو دیس از سپیشلایز گو ہی ہیز سپیشلٹی ان دس ڈیکوریشن تھینک یو ڈیا دا دا ټول دا جوکرا دا وینه دا دا یا دا وینه لکه دې سره کنه چې هنر او علم دا د وسیزونی چوز شي کنه نو دا بیا دنیا په بل مخاله او دلته دغه کمال لې چې دلته هنر او علم دواړه دا د غدي د کدي شي یو بل لږه ور کړی دا او ستا کمال حد ده کنه دی دا ګوره دلته بیا دې دکان د خپل ګټ کړی چې دا دته وخت سڈیر دا مزیدار او پتہ دغه باندې ګوري پتہ دغه باندې پورته دا کوتا نه نست دا لکه دا دغه بیا یو ډیر مزه کوي دا کی بیا په سپای سر جوړ شي بیا په دغه بیا دا غیر رنگ بل شي نو دا بیا دغه دغه کولا بیا په بل دغه چیرې هر سپه د کمال دغه پورې خوري دا زبردست دا دریشه دی ګورتا پلاستیکی نه دی کور وتا دا دریشه عمر چې دا کړی کو دا په کمال په دې دا کړی دی کرا دا دا کوسا دا دی رنگ وای نه دا کړی ډیر زبردست دا دا دې دې تا ګوره چې دا او د مزي دلته نن ګورای کمال له او ما دا او کو چر به کم تر د دې خپل دی خو د دې درې سلور طرف ته تاو شم ما دا یو دا نه بوټه نه ته پوسو
مشیر کم طرف مزدار دی دا او چې کم طرف ته تخخ کاری لکه په یو رنگ باندې ډیپند کوي چې کم خو مال خو د دې هر طرف مزرا کړی شي خبر دسته نو زه به تاو شم دا دا دی ګورئ یې دا دی ګورئ وته واسي ما ته دا طرف زیات اټریکټیو ښکاره شو پریز بدلو ye sochi gallery ha huh? Yeah. Sochi means I don't know what it means. Okay, this is someone name or I look it up for you. Okay, da chikam na sochi gallery da gore wata de khatun na mata posu ko o da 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 ab da me dil mata klif var ko sari pa disturbance ko di mata sirs kra mata ui ki sochi means happiness khushali. Thank you dear, thank you very much. Yeah, Sochi gallery, Sochi gallery. No, dad, no, dad. Sochi means happiness, khushali. Dad, Japanese, ja, take, jab, take de. Oh, dad, chikam de no, da kade da. Dal to dad sa da kade. Na de sa silsila da. Up York Square, dala kada bia. Pa di kita pa Chelsea ki laka da kade ho dia laka ita laka ho Duke of York Square. او دا چې دا غزه ده ډیر دي شغه دا ریلکس کې دوه دا غزه ولې شره کم دي شي دا دا دې شي اگر ډیر مزدار سره ډیر خپل دا په کوم وی کې دا دې دغه ته ګوره دا دا ګل چې جوړ کړی ګوره وتا دا دې دکانونو والا پخپره بندوبست کړي ګوره وتا دا دې سره دې سپیره غلې ډېر مزدار او ډېر غلې ګوره وتا ما ته پوسو کو دلته بیا دا دغه دې ګوره دا بیا څه بلشن مزدار دا دې دا کړه خو څه کمال ده دا پوره دوه ډیکوریټ کړي دا دا کړي دا ګوره وتا किताबों खर्चाई دا وای نه دا د شي زما ته ډیر کلوز را لمنو بار بیا مزدار دی ډیر خو دا وای نه او دا سر ډیر مزدار پروش دا جو کړی دې سر ډیر مزدار او ګوره وته जबरदस्त मजे कर जबरदस्त सेवा है तो चिलचिया लाकर बोरे होता जबरदस्त गोरे होता देर से जबरदस्त ओ गोरे होता दुकान दे ढेर जबरदस्त ये ग्रेनाड ना जबरदस्त लगा ये पर ना वर कोट है खुद कमाल ऐसे ढेर जबरदस्त करे दवाई नहीं है दा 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 दुकान में दा कड़ी ढेर जबरदस्त इंडियन जमंगा जवानान दी दा दा वो दुकान दे
او دا ډیر زبردست او دا آیسکریم خاصه ہے دا وای دی زبردست بالکل یونیک خبر ہے ماں پارا چیر قریشی کو ماں پہ جن دن بنی خود خدا پہ گول کنٹری ساؤتھ ایشیا Thank you very much. Decoration khema, so zabardast. Kole. Rasa de rasa zabardast shan zede kore wata. Aur dekh kole. Ada sa pizza shop te kaise dekho. Dekh kole. Sari de. Nadi pe dare na manzar de da kamal de kore wata. دکان بیادا سی راہ گورے ہوتا ادھر بیادا مزہ دلتا گھنا دنو آگا ہر پکی آؤڑی راؤڑی زما ویڈیو سم نہ جوڑی آگا تقریباً نم خلق پڑے کے راضی ہو گورے ودا بدے زیادہ مزہ اے گلو کیا خبر ډیر زبردست خو اسې دلته سودا وګوره زموږ مغون دي خلک کې لکه زموږ په شان خلک سن شي هغه سده ډب کوم چې دا فلمي اداکاران او دغه دا خلک راځي او دا کوي وو دا کوم چې یا څنګه دا سیاست دانه نو بچایا نو دغه دغه خلک دلته راځي دا را وډه ده ډیکوریشن دی زبردست دا دی داسې مزدار گڈ ینگ ورد بانے گو رہی ہوتا دا ہوئی نہیں دا دا گھلنا او دا لکھا بھائی دا دې له بالکل سپیشلایز څخه راويستې نو دا هو کوي دا کار دا په دې کې خریړي په دې خریړي کې خو دې ډېر شي مزدار مقدار ګورې وتا او نو پکی دې دې ته کینګز روډ وای په شو کینګز روډ په دې باندې ډېر تری او په دې نه اوسبه دې خزمه او زبوستا سوتا دا دا خم دا سیلون سټریټ خم گورے
دا پټر جون دکان دے مشهور ډیر کټ دا اوس تاسو زور زما دا دغه دی کور ماته اواز تاسو ته دا دا دې سلون سټریټ ګورې وتا بس پدې ورځم پدې هم ځینې دوکانونه دا دغه کړی دی لږ دا خیم دا دې شي دا پرته بیا دا نیٹ بریج ایریا شروع کی خو تا چون پک پدې دا دغه ایسا دې پچې سیګنال ځینې دا دا کړی ګورې وتا ډېر زبردست او چې چرته دا سره ګلونه دي کنه دلته زموږ دا انډیا خلک ډېر دلچسپي دغه کوي دا وایي نه ګورې دنیا او د شرش چې سی وای ما داګم لري په ما ګور دا دای پکې دا خووله له ګورې وته ډېر مزهدار ډېر زبردست ګورې وته دا دی ګورې ډېر مزهدار اورته کمی دغه دی دا دی که دغه دی او خوب د بلا مازغه او لاس خدای تعالی د مخلوق له ورکړی دی بیا خپل په ددا د ټمبم جوړه یو کده ګلونه جوړه ورکړی ور دغه خ دماغ دی ډېر مزدار ګوره ډېر مزهدار دی او په دې کې د خپل میز کو سم کې خوري ګورې وته مړ مړې کړی خو ډېر ښکلی دې خپله یو خوبي مزهدار ګورئ ندی مختلف هوټل او دکانونه ډېر مزدار دا وایي ندی خواته بیا دا بل دکان دا کړی دی ډېر زبردست دا وایي نه دغه شانت بیا دا دی ډېر زبردست ګورئ دا ګورئ او زبردست دا ګورې څه ډېر ما سلون سکوير دی لکه دې چوک دغه دی کنه او دا وزه دې سره ده او زه به اوس دا بلګریوي علاقه چې ده هغه چې کوم نه دی دغه نه اغړ د علاقه هغه چې کوم نه چلسی وا او د دینه دی غړ ته علاقه چې ده
دا بلګریویا دا او دا زبردست یا مکسیکن فود او دا سو ډیر مزدار ډیر خپل ډیر زبردست دا ډیر مزدار یو دا پکې خو ډیر خپل دا و دا خلک ناشته مزي انځای ګورونه دی دا بلګریویا علاقه شروع شي ګورای وتا سلامونه دلته دالی کلی ټکی یاد ساتای.